الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين اللهم صل على محمد وعلى آله سورة البقرة د دې په باره کې ابتدائی خبرو کې لومبه داس دکې چې د مدینه منوره کې لومبه سورۃ دا نازل شوې ده. قرآن شریف کې ټول سورتونه یو سل سوار لسته او مقدمه کې تاسو دا خبره ویلې وه چې شپږ اتیا سورتونه د مکی دي. څو پاتې شو؟ اٹھائیس. په هغه اٹھائیسو سورتونو کې سورۃ بقرہ دا لومبی دی او د نزول ترتیب چې دی نو دا ستاسی دی. خو په دې خبره کې یو ډېره اهمه نقطه ده، ګورې هغه په ځان پوه کې ګورې ښه غالباً چې دا خبره په مقدمه کې ویل پاتې شوې دي او دا د هغې سره تعلق ساتي د مقدمې سره. هغه دا ده چې تاسو چېرته بل ځای کې هم ترجمه کوئ او داسې شوقي استاذي که نه، نو هغه پکې دا وایي عموما پکې استاذان داسې وایي چې د دې سورت د نزول نمبر سو دی او دا پچانوے دی او دا ایک سو ایک دی او دا اٹھائیس دی او دا داسې د نزول نه نمبر پکې یاد دی. دا خبره ګورې زو ته کې چې د نزول دا نمبر چې دی دا په هیڅ حدیث کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه نقل شوی نه دی. ګورې یوه دا په هیڅ یو روایت کې د یو صحابي نه نه نقل شوی. دا نه ابوبکر ویلې دي، نه عمر ویلې دي، نه عثمان او علي او عبدالله ابن زبیر او عبدالله ابن عباس او هیچ هم دا نه دي ویلې چې دا صورت نمبر فلان کې دی، دا صورت نمبر د نزول په اعتبار سره فلان کې دی او نه حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم پخپله ویلې دي. نو چا ویلې دي؟ دا رستنو محققین علماو داسې چل کړی دی چې د دغې سورتونو په مضامینو یې غور کړی دی او د هغه غور په نتیجه کې او د بعضې نورو روایاتو په نتیجه کې چې مختلف قسم روایات را نقل شوي نو د هغه روایاتو نه یو نتیجه راوباسلې ده او هغه نتیجې له نمبر ورکړی دی. اوس پوه شوې په پته؟ یعنی قسمه قسم روایات نقل شوي دي د پیغمبر پاک نه، هغې کې دا نه دي ویلي چې کنه د دې صورت نمبر فلان کې دی، هغې کې دا ویلي دي چې آخر دور کې فلان کې وخت کې دا نازل شوی دی نو ده ولی نمبر ورکړ. نو ما ته خبرې اوس دا مطلب شو چې بعضې کسان داسې دي د اوس دور یا د لږ شان تیر شوي نږدې دور چې هغې د دې نمبرو کې الټ پلټ کړی دی. لکه اذا جاء نصر الله نو عام زمونږ د عام مولیانو دا یو رایه ده چې دا 114 نمبر صورت دی، اخري صورت ده، هغې 114 نه مني، بعضې حضرات داسې شته. نو داسې د کفر اسلام جنگ نه دی ښه چې ګنې یو سړی ووایي چې 114 نه دی، دا بل نمبر دی، بس خیر دی دا.
خو مزامینو باندې چې غور شوې دي نو د هغې په نتیجه کې چې کومه خبره مخې له راغلې ده نو هغه دا ده چې د سورې بقرې نمبر 87 دی. بس خبره خلاصه شوه. او دې کې ورپسې ښځې نو بیا داسې چلی شي نو بیا به څه چلی بس لو مچوه خو په دغه شان چللی د ویښتو نه به سرمنې نه وباسې اوس په دې خبره کې. اوس ورپسې دویمه خبره اوس دا ده دې کې چې کله تا دا ووایي چې د دې نمبر 87 دی د نزول په اعتبار سره په دې کې خصوص دا اوس ټول صورت په یو ځای نه نازل شوی دا اوس چې کله یو صورت ټول په یو ځای نازل شوی نو ته به ووایي چې 87 نمبر نازل شوی دی نو چې یو 15 آیته اوس وخت نازل شوی دی 15 بیا کال پس نازل شوی دی 15 لس آیته بیا چې ته بل وخت کې نازل شوی دی نو د دې نمبر څنګه 87 شو. نو د نزول دا نمبر چی کنه دا په دو اعتبارو سره حسابیږي. وړو کی صورت خو اذا جاء نصر الله آیت ناتوینا کل کوثر هغه خو بس یو پیره کې نازل شوی دی خبر خلاص شو. خو دا خو ډېر اوږد صورت دی 286 آیتونه دي او ډېر اوږدو اوږدو آیتونه دي. نو دا نمبر چې دی کنه دا ګورې د دې صورت د آغاز په اعتبار سره حسابیږي. یو چې 87 نمبر دا صورت ته حسابه نو دا د صورت دا آغاز حسابیږي او یا د صورت اکثریت مضامین حسابیږي اکثریت مضامین. بس خبر اخلاص شو دا نمبر هغه اعتبار سره اوس بلا نقطه په دې کې دا ده دا خبره د سورې فاتحې په سر کې پکار وه خو سورې بقرې کې ځکه کوم چې د بقرې سره د هغې یو دغه نسبت دی په دې خبرې حالانکه دا یوه خبره هر صورت سره لګېدی شي خو د بقرې ټکی سره لږ نسبت دی. هغه دا دی چې دا بقره چې کوم ده که نه دا د دې صورت نوم دی نو چې د چا نوم یو شی ګرځېدلی نو هغه دا هغې ترجمه ګورې څوک نه کوي ښه د نوم خلک ترجمه نه کوي بله ژبه کې نوم عالم نیم دا هغې څوک ترجمه نه کوي. مثال په طور د یو سړي نوم عبدالله دی عبدالله خو د خدای بنده ته وایي نو چې عبدالله راشي ته وایي چې د خدای بنده راغی نو د خدای بنده خو هر سړی دی نو خلک به څه وایي چې څوک راغی د یو سړي طیب نوم دی نو طیب خو پاکیزه ته وایي اچھا هغه راشي ته د طیب په ځای وایي چې پاک سړی راغی نو خلک بوی که شیرعلي شاه صاحب راغی امنځ کې خو ته خو دا د نوم ترجمه وکړه د نوم خلک ترجمه نه کوي. دا مې ولې وایي دا مې ځکه ووایي چې بعضې خلک داسې دي چې هغې د قرآن ترجمه کوي په بله ژبه کې نو هغه د دې صورت هم ورسره ترجمه کوي د دې نوم حالانکه د نوم ترجمه به نه کوي. ښه عبدالله یوسف علی یو سړی تیر شوی دی یو نو مسلم نو هغه د قرآن ترجمه کړی دی په انګریزی کې یو صفه باندې منځ کې کیر خواله ده نو دې خوا د قرآن آیت ته او اخوا ته مخامخ ترجمه ده لاندې خو ته نه شو لیکلی که نه لاندې خو نه لیکلی کېږي ځکه چې خو عربي دې غاړې ځي انګریزي دې غاړې ځي نو منځ کې کیر خواله ده دې خوا قرآن آیت ته دې خوا ترجمه ده نو اخو ترجمه خو ټیک ده بس ځای په ځای په کې د غم شته خو دا ټیک ده خو هغه د صورتونو ترجمې هم کړې ده نومونو نو چې دا یې شروع کړی دی مثال په طور نو دی خو یې لیکلی دي سورة البقره نو خو اخوا ورته هم ولیکه چې سورة البقره په انګریزی کې ولیکه نو اخوا یې لیکلی دي د چپټر آف کاو د غوا سورت ای مسلمانه دا څه کوې د غوا سورت بیا چې آل عمران شروع شوی دی نو هغې ته یې لیکلی دي د فیملی آف عمران
بیا چې سورہ نساء شروع شوه دی هغې ته لیکلی دي د وومن ښځې نو ستا د سورتونو د نومونو څوک معنی نه کوي دا په دې پوه شو دا د غلطي کړی ده که بل څوک داسې په بله ژبه کې کوي چې اوس لکه سورۃ البقره او دوی خو یې ورسره لیکلي گائے گائے کا سورت دا غلط شوی دی بس دا بله خبره اوس بله خبره دا ده چې سورۃ البقره دا خو معلومه خبره تاسو ته چې دا د قرآن طویل ترین سورۃ ده 288 آیتونه دي او څلوېښت پکې رکوع دي دا رکوع چې ده دا پیغمبر علیه السلام یا صحابو یا تابعینو یا تبع تابعینو دا هغې رکوع باندې دا قرآن نه دی تقسیم کړی ابتدا کې قرآن صرف سورتونو په اعتبار سره او بیا وروستو صحابو چې کوم دی نه دا په اوو حصو کې تقسیم کړی چې هغې ته منازل وي او د هغې هغه پاسورډ مې ته خولو څه شی و فمی بشوق بس دقه دغه دی رکوع څه شی دی رکوع د دې دپاره وه چې یو مضمون پوره شي نو دا خبره پوره شوه نو اوس دغه کا رکوع ته ښکته شه مانځه کې رکوع وکړه د مانځه رکوع وکړه نو هغه هغه چې کوم ځای کې مضمون پوره شوی دی نو هغې ته یې رکوع لیکلي دا دې دپاره چې دا د رکوع ځای دی نو بعضې ځایونو کې ګورې قرآن کې داسې شته بعضې ځایونو کې چې هلته هغه مضمون ګورې پوره شوی نه دی او رکوع یې لیکلی ده الله نه دی پوره شوی رکوع یې لیکلی ده نو بس شوی دی انساني کار دی که نه څه رکوع دا تقسیم خو خدای نه دی کړی خو صرف تاسو د قرآن شریف ته وګورئ نو دې کې دته د رکوع د عین چې لیکلی دی غاړې ته وګورئ تاسو راوړه دا لومړنی رکوع نه یادوم دې کې به بیا تاسو ته پته ونه لګي هسې د مینځ نه یو شلمه سپاره چې ته راوړه هر ځای کې چې بس یو ځای راوړه او د رکوع د عین د غاړې ته لیکلی دی نو دا عین لیکلی دی نو بره هم پسې انسه لیکلې ده په مینځ کې مو لیکلې ده ښکته هم لیکلې ده دا د څه دپاره دي نو دا د دې دپاره دي د انسې په دې انسو ځان پوه کړه کنه په دې چا سوچ نه نه کړی کنه چې دا انسې د څه دپاره دی د دې انسې مطلب دا دی د دې عین نه چې دا کوم بره لیکلی دی مثال په طور زما دی کې اوس لیکلی دی چار ستاسو دې کې هم څه لیکلي بیا د عین په مینځ کې لیکلی دی 11 بیا ښکته لیکلی دی 10 د دې بره مطلب دی چې دا د دې صورت دونه نمبر رکوع ده د دې صورت د دې برني دا مطلب یې ښه او د عین نه چې کوم ښکته لیکلی دی نو د هغې مطلب دا دی چې دا د دې سپارې دونه نمبر رکوع ده د سپارې او د عین په دې مینځ کې چې لیکلی دی مطلب دا دی چې په دې رکوع کې دونه آیتونه دي دا برنۍ د صورت نمبر دی د رکوع دا لاندې د سپارې نمبر دی د رکوع او دا مینځ کې په دغه رکوع کې چې کوم آیتونه دي څونه تعداد نو عقه یې پکې لیکلی دی دا درې نمبر یې د دې دي ښه دا زمونږ په دې قرآنونو کې د پاکستان هندوستان په دې قرآنونو شریفونو کې دا یو فایده شته چې سړي ته دا پته لګي چې دې رکوع کې دونه آیته دي یا دا د سورت دویم نمبر پغم نمبر رکوع ده سعودي کې چې کوم قرآنونه یې کېدا نه ای کې سړي ته پته نه لګي چې دا سویم ځای دی کومه رکوع ده هېڅ پته نه لګي د دغې ویلیتونه دي چې دا کومه رکوع وویلې شوه نو ختمه شوه نو دقه آیتونه نو اوس چې تاسو کله ړومبی پاڼه واړوئ دا چې کوم شورو که دا یو ړومبی پاڼه واړوئ ولهم عذاب عظیم کنه نو رکوع نه خیر ورکړی ده نو بره هم ایک لیکلی دی لاندې هم ایک لیکلی منځ کې ست دی نو دا د دې صورت هم لومبی رکوع ده د سپارې هم لومبی رکوع ده او آیتونه دي او آیتونه دي کنه نه ولهم عذاب عظیم دا او آیتونه پوره شو نو منځ کې ست دی
دا دا دې خبره شو دا خو پکې یو اضافي خبره شو د معلوماتو لپاره خو د سورې بقرې بارکې یو خبره یو اوس بله نقطه ده هغه دا ده چې که دا سورت ورسره ونه ویلې شي او سړی تش دا ووایي چې ما د بقرې تلاوت وکړ دا خبره جایز ده که نه نو او جایز ده ښه دا مې ځکه ووایي چې بعض اوقات او دا اصل کې یو شرعي مسله ده او په دې باندې علماو د خپلو حدیثو په کتابونو کې باقاعده یو باب قائم کړي چې که یو سړی داسې ونه وایي چې سورت البقره مې ولوسته بلکې داسې ووایي ما د بقرې تلاوت وکړه نو تش د بقرې تلاوت مې وکړ نو دی خو داسې نه شي ویلی چې ما د غوا تلاوت وکړه ما درته ووایي چې دا خو نوم دی که نه نو تش داسې ویل جایز دي ښه چې د بقرې تلاوت مې وکړه د آل عمران تلاوت مې وکړه داسې ویل جایز دي اوس د دې بقرې د دې صورت فضائل خو ډېر زیات دي او خو دلته خو مونږ فضائلو ته نه یو ناسته نو یو خبره به درته وکړمه او د دې صورت یو څو نومونه دي هغه درته وایمه یو څو نومونه دي څنګه چې تاسو ویلي وو چې د سورې فاتحې خو ګڼ بله نومونه دي د شفا صورت دی دا د حمد صورت دی دا سبع المثاني دی دا فلان کې دی نو دغه شان د دې صورت هم یو څو نومونه دي نو په هغه نومونو کې یو دا بقره خو ده که نه او د دې نه مخکې یو خبره زده کې بخاري شریف کې او نورو کتابونو کې د دې باره کې یو حدیث موجود دی د سورې بقرې او آل عمران دواړو ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم زهراوین ویلي دي زهراوین نو په هغې کې دم راغې او ورپسې سورت آل عمران هم راغې د دواړو برغ فضیلت دا په دې کې ثابت دی زهراوین چمکدار سیزونه دوه چمکدار سیزونه او دا په حدیث کې راغلی دی چې د قیامت پر ورځ به دا دواړه صورتونه د ورېځې په شکل باندې د دې خپل ویونکي د پاسه د الله تعالی د هغه عذاب نه سوري وي او حفاظت ذریعه به وي سورې بقره او آل عمران دواړه او دا دواړه په دې وجه یاد کړی دی اوس دې وخت کې خو دونه موقع نشته چې دا ټوله خبره وشي خو دا دواړه په دې وجه یاد کړی دی چې د دې دواړو صورتونو په منځ کې د زوجیت نسبت دی ښه د زوجیت نسبت او زوجیت ښځه خاوند ته نه وایي چې ګنې دا زوج به خامخا خاوند ښځې ته وایي زوج جوړې ته وایي جوړه او جوړه هغه سیز ته ویل کیږي چې په هغې کې یو د بل نه بغیر نه مکمل وي چې کوم شي باندې په یو کار کېږي نه خو څوک بیا دویم او څوک دویم نه یادی که نه داسې تا په دې زندګۍ کې دې چېرته داسې ویلي دي چې یو جوړه ټوپی چې کوم شي یو خلک اخلي نو بس یو جوړه ګړی هسې خو څوک نه وایي یو جوړه بوټان یو جوړه جورابې یو جوړه جامې کمیز پرتوګ خو داسې خو څوک نه وایي چې یو جوړه واسکټه ځکه چې په هغې کې په یو کار کېږي هغې کې هغه یو کافي کېږي او چې کوم شی د یو نه هغه بل نه بغیر دا یو هم بې فایدې وي نو هغې ته بیا جوړه وایي پیر زوج یو جورابه څوک اچوي چې یو یې اچولی بل یې نه اچولی لیونۍ ښکاري چې یو بوټ پخبو یې بل نه او بازار کې روان یې نو خلک به د تصویره نه اخلي او فیسبوک لبه ورکوي لیونۍ لاړه نو هر شی چې کوم دوه سیزونه یو ځای شي او یو مقصد سرته رسوي هغې ته زوج وایي نو بقره او آل عمران دواړه چونکې یو مقصد سرته رسوي د دې وجې نه د دې دواړو په منځ کې نسبت زوجیت دی د دې دواړو کار یو دی
او اصل کې د قران ډیر زیات خطاب پر اوسنی دور کې چراغلې ده، نو هغه يهود او نصارا وته ده، يهود او نصارا یې ډیر مخاطب ده. نو د سوره بقره مخاطب هغه يهوديان دي، او د آل عمران مخاطب عیسایان دي. د دې وجې نه دي یو مقصد سر ترسي اهلي کتاب وای، اهلي کتاب يهود نصارا مشرکانو ته هم وایي، خو هغه اصل مقصود هغه وروستو صورتونه روان دي. او د هغې وجه دا ده چې دا دواړه صورتونه مدني دي، او مدینه منوره کې مشرکان نو هلته کې یهودیانو، هلته یهودیانو او عیسایان به راتله د بار نه. د دې وجې د دې دواړو په منځ کې یو نسبت دی، نو هغه نسبت د وجې نه دواړو ته برغ یو نوم اغېشتی دی، زهراوین، دو چمکدار سیزونه، غمامتان، دو وریزی بیدا، او د بنی آدم د پاسه به سورې کړې. دا خو د دې نوم په حواله ما خبره وکړه. بل دې سنام القرآن، سنام کوب ته وایي، د اوښ کوب نی، او هغه په دې اوښ کې د ټولو نه اوچت ځای، نو د ټولو نه اوچت صورت په دې معنا چې دا د ټولو احکامو جامع دی، ټول احکام را جمع کړي دي په ځان کې. اوس دې سره یو بل ټکی لګېدلی دی، ته وایم فستات القرآن، فستات دواړه توا دی، طارق والا فستات، او فستات خیمې ته وایي، د قرآن خیمه، او خیمې په ځان کې هغه دننه خلک را بند کړي. نو سوره بقره ام پزان کې د ټول قران هغه خلاصې او هغه مزامین هغه پزان کې رانغښتې دي. وګوره قصه پکشته کنه، قصه پکشته، قصه آدم او ابلیس، د موسی علیه السلام قصه، د سلیمان علیه السلام او د هاروت ماروت قصه، د طالوت او د جالوت قصه، داسې دا پکې دي، د غوا کیسه پکې ده، احکام پکې سونه دي، مونځ پکې شته، زکات پکې شته، روژه پکې شته، حج پکې شته، نور زکه، جهاد پکې شته، هجرت پکې شته، نکاح پکې شته، طلاق پکې شته، رضاعت پکې شته، دا پکې ټول جمع شوی دي. او دا احکام نورم بل ځای کې ذکر شوی دي، خو خورا واره تس نستی. او دا ټول په یو ځای په یو صورت کې په دې 286 آیتونو کې دي، د دې وجې نه دا فستات ده. دا خبره مزه شو کنه، دې ځای کې دته یو حدیث وایم، هغه ډېر زبردست دی. دا حدیث په صحیح مسلم کې مشته، او په مسند احمد ابن حنبل کې مشته. پیغمبر علیہ السلام فرمائی اقرؤوا سورة البقرة، قراءت کوي د سورة بقرة، د سورة بقرة د قراءت نه مراد دا زمون قراءت نه، دا عام طور چې بس سړی لګی شو غرغر غرغر پر وای بس وای، مراد ته نه ده دی سره د پوی قراءت چې بنده په ځان پوی کې او قراءت کوي. اقرأوا سورة البقرة فإن أخذها بركة، د دې حصول د دې د کول برکت ته، وترکها حسرة، او د دې پرې خودل دا ډیر لوی افسوس ته او د افسوس ذریعہ ده، یعنی په قیامت کې. ولا يستطيعها البطلة، او اهل باطل بخدای پاک چری په دې باندې دل به استطاعت ورنکي، د باطل خاوندان د دې استطاعت نه لري، نه د زده کړې او نه په دې
عمل کولو یعنی چې د چا په نیت کې او د چا په عقیده کې کوګوالی وي نو هغه په سوره بقره باندې نشي قادر کېدی. دا مطلب نو دې یو خبره پته ولګه ده که زده دې کړه کنه او د خپل استطاعت مطابق دې پہ عمل وکړ نو دا پته خو به کم از کم ولګي د دې نه چې ته باطل والا نه. دا پته خو ته ولګي دا خبره باندې پوه شو. اوس دا الف لام میم او خدا غی نمخ کی د دې سوره بقره او د سوره فاتحه په منس کی یو مناسبت اومشتا. نو هغه مناسبت دغه ټول مناسبت یو بنیادی او مرکزی خلاصه ده. بس خلکو ډېر اوږده اوږده مناسبتونه ذکر کړي دي او هغه ټیک دي غلط نه دي ټیک مناسبتونه دي خدا نه چا خو ټول بیانې دي نه شي او د هر دو صورتونو په منځ کې یو مناسبت خامخ وي چې هغې ته دا علما څه وایي ربط ربط بین السور د صورتونو په منځ کې ربط او موږ ورته په دې خپل اوسنۍ اصطلاح کې مناسبت وایو. نو ډېر بلا شی مناسبتونه ذکر کړي دي چې دا دې دا دې دا دې خدا هغې ټولو په دوو ټکو کې دا خلاصه ده چې الته تا اوی سوال دې وکړه چې اهدن الصراط المستقیم سوال دې د صراط مستقیم وکړه کنه او هدایت ته وغوښته کنه اهدنا هدایت ته وغوښته نو هلته تا سوال وکړه هدلته وی ذلک الکتاب لا ریب فیه هدل للمتقین دلته جواب درکړه نور کم هدایت غواړې دا هدل نه دا هدایت دی بس نو اخوا سوال وشو دې خوا جواب وشو. البته د دې هدایت په ضمن کې دا خبره د زوتولو ده چې هلته تا ویلي صراط الذین انعمت علیهم خدایا دا هغه چا لار راته وښایه چې تا په انعام کړی دی نو دې کې د انعام یافته خلکو تذکرې کړې دي چې چا انعامونه اخیستي دي د خدای نه طالوت او د هغه ملګرو انعامونه اخیستي دي د خدای نه نو هغه هم وخوړل او غیر المغضوب علیهم ولا الضالین نو هغه هم پکې وخوړل گمراہ خلق او بیدینا او ساحران او کذابان او دجالان دغی تذکرہ هم پکې وشو او د هغې د ټولو نه لوی مصداق هغه ابلیس دی نه خو په سر کې ولا قصه کړې ده. دا هغه یو مناسبت دی خو یو بل شی دی چې هغه ډېر زیات اهم دی او هغه د دې سوره بقره لب لباب دی. هدایت خو دی خو د دې سورې بقره او لب لباب دی. لب لباب پیژنې کوچو ته وایي کوچو ته نه مې دې معنی نه ده کړی مفهوم مې ولا بیان کړ چې بس شملې اشار به اشار به اشار به اشار به اخر کې ته نغه دغه وزي او اخر کې کوچ پاتې شي دا اقا کوچ چې دې طرف ته د کم خلکو توجه بشوي چې د سورې بقره لب لباب څه دی اغا و اذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفہ منزونه لب لباب نه دی ګوره اخو د الله احکام دی کې با هغه ډیر تیز نه دغه غوندې په کې راځي اخر کې معمولي غوندې منځونه روجې زکات حج جهاد هجرت نکاح طلاق رضاعت څه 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 دی لوبې لوباب نه دی دا یې سانګې دي سانګې
دا ټولې سانګې دي او اصل چې کومه جرله ده او هغې باندې دا سانګې ټولې ولاړې دي نو هغه دا ځای دی بس. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. بني آدم ده الله تعالى خليفة ده أو ده خليفة كار چي نو آغا ده مخلوف عنه مرزا تلاش کولي بس چه ده ده چا خليفة ده آغا ته مخلوف عنه وي نائب صدر نائب وزیر اعظم نائب پلان کې نو هغه چې دی د چا نائبی مخلوف عنه دا هغه مرضی تلاش کول او هغه چې څنګه غواړي اقه شان کول او هغه چې څه وسایل دله ورکړي دي نو هغه وسایل د هغه د مرزا مطابق استعمالول دا د خلافت حق دی چې دی ادا کوي. نو هغه به دی کله د مانځه په شکل کې ادا کوي یا کله به د زکات په شکل کې ادا کوي یا کله به د خپل سر ته کټ کولو په شکل کې ادا کوي تش منځونو باندې هم نه کیږي. کله به جهاد لځي او کله به هجرت کوي او کله به روجی نیسي او کله به ذکر کوي او کله به بل وجنې او کله به پیزان وجنې دا ټول اصل کې دا خلیفہ دا د هغې مصداقات دي دا د هغې څانګې دي. نو د ټولې سورې بقرې خلاصه هغه د بنی آدم خلافت دی چې د تکمه والا شوی دی صحیح شو که نه. سورہ احزاب کے پا آخر کے ویل دی انا عرضنا الامانت علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنها واشفقن منها وحملها الانسان. مونگا یو امانت رواغشت خدے وی او اسمان تا مورپیش کچ اسمان دا امانت بوڑی آغوی صاحب زیخو نشو بوڑی بیا مې ځمکې ته وې دا امانت به وړې وې زه خو معافي غواړم نشم وړې بیا مې غرونو ته پیش کړه دا امانت به وړې هغې هم معذرت وکړه بیا حضرت صاحب ته مې وې انسان ته انسان یاد کړی آدم علیه السلام یې نه دی یاد کړی غوره نوم یې انسان نوم یې انسان حضرت انسان ته مې وې چې ته وړې نه هغه وې اوره په اوږې کړه ته ګوره غرونو نشه وړی اسمانونو نشه وړی او د وحملها الانسان انسان په اوږه حمل څه ته وایي په اوږه کول یو شی بوج اخیستل په خپل سر باندې انه کان ظلوما جهولا ادا ډېر ناپوه شی دی دا انسان او ظالم او جاهل دی دا د دې سوال جواب نه چیرته ته دا سوال وکړم چې ښه نو بوجه چې په وګکو نو دی خو ښه کار وکړه کنه نو ده ته ظالم ویل پکارو پکار چې صفت یې کړی وی چې دا خو ډېر نر سړی دی چې دا دونه غټ کار یې وکړه دا یې په ځای ته دا ډېر لوی ظالم دی جاهل دی نو دا د دې ځای جواب نه دی دا خو هلته چې ورځو که خیر یې کنه توره ګیره هم سپینه شوي دا چې په دې چل سړی وایي او هفته کې یو پیری نو چې د چا ګیرې نه راختلې نو د هغې به لیش لیش ګیري او چې د چا دا راختلي دي نو دا به سپینې شوي خو دا جواب د هغه ځای دی لکه دې منځ کې چې ته مقراله وبه وکړه خو دا د سورې بقرې بنیاد دی ښه خلافت چې کله دا بنیاد شو نو دنیا کې دوه قوتونه دي یو الهي قوت دی او یو شیطانی قوت دی. ابلیسی قوتونه دی دنیا کې دجالی قوتونه دی ابلیسی قوتونه دی او غی د الله تعالی نه بالکل په الټه سمت کې دنیا چلول غواړي او دونه د خدای سره ځان برابرول غواړي چې قرآن کې خدای پاک ویلی دی وکانه عرشه علی الماء د الله تعالی عرش دا په اوبو پروتو الله عرش په اوبو پروت دا یو کائنات باندې یو دور تیر شوی دی نو د الله عرش په اوبو پروت په اوبو په یو سمندر د پاسه دا هغه عرش لمبای چوړای سونه ده دا زما د الله نه سیوا بغیر بل چاته پته نشته چا به سونه لوی یا سونه غټ دی سونه پلن دی سونه اوږد دی دا هیڅ چاته پته نشته او په هغې د الله تعالی د عرش کرسۍ پرته ده موږ ته د هغې اندازه نشته
مونږ پغې نه پوهېږو، خو یو اقتدار کرسۍ پرته ده، وسیع کرسی هو سماوات ول ارض، ا کرسۍ دونه ده چې ځمکه آسمانونه او د دې منځ کې چې داسې دي، دا ټول په کرسۍ کې د یو خص برابر راځي. خو د هغې لمبای چوړایي مونږ ته پته نه لګي، هېڅ چاته پته نشته. نو دا عرش په اوبو پروت دی. صحیح حدیث کې داسې راغلی چې شیطان لګي او خپل تخ په اوبو اچي، ابلیس د اوبو د پاسه خپل تخ کیږي او بیا واړه واړه شیطانی شیطان ګوټي په دنیا کې خواره کی د آرامي توبونو لپاره، نو هغه بیا راځي او د تخپله رودات اوري، کارګزاري اوري. نو څوک ورته وایي ما پلان کړل کې واچول نغلا وکړه، څوک ورته وایي ما پلان کړل کې واچول نو ډاکیا وکړه، څوک ما قتل وکړه، څوک دا چل مې وکړه. نو یو پکې ول راشي، نو هغه ورته دا وایي چې ما د ښځې خاون په منځ کې توړ پیدا کړ او هغې مې د یو بل ته دونه وپارول چې خاون ولګېد ښځې له طلاق ورکړه. نو دی د خپل تخت نه راپاسي او هغه شیطانۍ ځان ته راجوخ کړي، را تر غاړه باسي او ورته وایي زما په ټول اولاد کې بهترین تی، ځکه چې تا توړ پیدا کړ او ابلیسی قوتونه چې دي نو دوی په توړ باندې ډېر خوشحالېږي، د خلکو په توړ ډېر خوشحالېږي چې خلک په یو بل کې اختی او دیوبندیانو بریلیانو پسې چوکې راغیستي او هغوی په الحدیثو پسې چوکې راغیستي او پنجپیریانو په ټولو پسې راغیستي او یو حل دی که نه، په دې شیطان ډېر خوشحاله دی. څوک په دې اخته دي چې سوره فاتحه به د هغه نه وروسته وایو که نه وایو، امام پسې به وایو که نه به وایو، څوک په دې قهر اخته دي چې لاس به اوچتو که نه به اوچتو په مانځه کې رفولیدین، څوک وایي امین به په تیزه وایو، څوک به په مزه وایو، څوک وایي لاس به نه اوچتو، څوک وایي چتو به. نو خلک مانځه نه راځي، هغې د سره مونځ نه کوي او دوی ورته وایي چې که لاس دې اوچت که نه مونځ دې نه کوي، که سوره فاتحه که دا امین چا په تیزه ووي اومې مونځ کېږي، ښه که چا په مزه ووي اومې مونځ کېږي، که چاړو او نه وي نو اومې مونځ کېږي، خو فرض واجب خو نه دی. خیر خو بهرحال دا د دې پورې مې ته ووي چې ابلیسی قوتونه چونکې د الله تعالی په مقابله کې یعنی کار کوي، الله مقابله کې کار کوي، نو الله هم تخ باندې تخې په اوبو باندې اچولو، الله تعالی په عرش باندې ناس خو نه دی، خو هغه عرش په اوبو باندې وو او دې خوا ابلیس هم چې دی نو دغه دی، هغه هم په اوبو باندې تخ دغه اچوي. نو ورپسې داسې چلو شو چې ورپسې خدای پاک اوم هغه ابلیسی قوت ته ووي، ابلیس ته، ځکه چې دنیا کې دا څومره ابلیسی قوتونه دي نو خو د هغه نه را پیدا دي که نه، جد امجد خو هغه دی که نه. نو هغه دی هغه ته ووي وې دا چې کوم سړی ما خپل خلافت له پیدا کړه شا به ده ته سر ښکته کړه. دا قصه د څه دپاره شوې ده چې دا اوس جدو لآدم فسجدو الا ابلیس، دا څه دپاره شوې ده؟ آدم علیہ السلام ولې سه معبود و؟ نه نه، او لکه هغه ته د سجدې کولو څه مطلب و؟ اصل مطلب دا و چې چونکې فرشتې زما خلیفه نه دي، دا کارندگان دي په دنیا کې کارونه کوي، څوک بارانونه وري، څوک زلزلې راولي، څوک تخم راخیږي، څوک څه کوي، څوک څه کوي، څوک د خلکو نه روحونه اخلي، څوک به پیغمبرانو له وحي وړي، څوک به کتابونه نازلي، څوک به څه کوي. خو دا زما خلافت نه دی، خلافت به آدم او د هغه اولاد ته ملاوي. نو دا کارندگان دي ټول زما د دې خلیفه تابع وي. د دې څه مطلب دی؟ د دې دا مطلب دی چې په یو ملک صدر دی، داسې اوس حساب کې الله تعالی د هر نظیر نه، د هر مثال نه، د هر شریک نه، د هر تشبیه نه پاک او بالاتر دی، خو صرف د خپلې پوهې دپاره خبره ده. صدر صاحب داسې چل وکړ چې نائب صدر کښېنو په خپله لاړ لندن ته، نو چې په دغه صدر هاوس کې هغه څونه نوکران دي نو هغې ټولو ته څه ووي، وایي زما په غیر موجودګۍ کې به تاسو ټول د ده تابع یې، که زما باورچی دی، که زما ډرایور دی،
او کنه مالی دی او کنه دا سونه سیکرټریان می کټریان دا بشول د تابع وی زم ما په غیر موجودګی کې تر څو زه نیم راغله دا کوم مثال نو هغه یو چپلاسی په کې وی چې زه خو نه کوم دا زه خو صاحب ستا تابع ما دا خو نیمه زه خو د د نوکری نشم کوله ہاں تالا کوم کہتے یہ نو تالا کوم دد نوکری نہ کوم نو دے سرا س ثابتی گی دے سرا دا ثابتی گی جدا چپلاسی اصل کی ددے نائب صدر بھی جتی نہ کہتا خود دے دے صدر تا بدماشی کئی چو سگا وہ تو جدا تابے بکے دد تابے کے کے با تما پ غیر موجود گئے کہ ادے تو نہ کہ گم دد نہ کوم ستا بکوم نو دا دې ستا که کوي نو خو کودی کې د ده دې مو کې کنه خبره منل دي کنه اصل کې اصل کې خو خبره منل دي ا خبره دې نه مني امید لرم چې په دې مثال به پوه شوې اوس خلافت چې دی نو ابن جریر ویلې دي چې د الله تعالی د خلافت دا مطلب خو نه دی چې ګنې الله بغیر حاضر وي ولاعیاذ بالله الله حاضر ناظر نو یو خلیفہ چې د چا خلیفہ کیږي یا دا هغه د بیماری د داسې ضعف ته وجه نه کیږي چې هغه بیا هغه کار نشي کولی خپل نو ده ته یې والګه چې ته کوه یا د غیر موجودګۍ د وجه نه وایي چې هغه زه به نیمه نو ته به وکې او یا په ده کارونه ډیر شوي نو سر ته یې نشي رسولی نو ځان سره نائب واخلي او یا د عزت ته پاره کوي چې دا زه دل عزت ورکوم چې ځان له نائب جوړ کړم ماته ضرورت نشته خو چې دی عزت مند شي نو دا الله په حق کې دا څلورمه خبره ده بس الله نه کمزوری دی او نه دا ده چې په هغه کارونه ډیر شوي دي او نه دا ده چې ګنې هغه غیب دی هغه د آدم علیه السلام له عزت ورکو نو ټولو ته وی دا زما نائب دی د ده خبره ومنه نو ده ورته وی زه یې خو نه منم نو هغه وختنۍ خبره هم که په ذهن کې نه اوس دلته فټ کړي دو ته زه غنم زه بس تا منم دد نه منم نو چې زما منی نو خود ته به و منی کنه د دې خبرې اوس دغه خلیفہ سره تعلق ده د دې نه پته ولګی چې دنیا کې دوه قسم قوتونه موجود دي یو د خلافت قوت موجود ده او یو د ابلیس قوت موجود ده دا د سوره بقره خلاصه ده دنیا کې دا دوه قوتونه موجود دي یو د خلافت قوت ته او یو ابلیسی قوت ته د شرارت قوت نو چې دا کوم احکام په دې سورې بقره کې اوس درته در کومه په دې احکام باندې سر ته رسول سره به سړی صحیح خلیفہ جوړیږي او که سر ته نه رسېږي نو دی به بیا د ابلیسی قوت نمائندی بیا به ابلیسی ابلیس ذریت په کغه انسانانو شکل کې کده جناتو شکل کې نو د سوره بقره اصلي مضمون او بنیادی د چې دا غینه د ټوله سوره بقره تاویږي هغه خلافت آدم ده احکام منځ او دس او جهاد او هجرت دا ټول د دغه خلافت ته پار دي د دین یو خبر معلومه شو او هغه دا زما چې په سبا نه د قنداریانو طالبانو خبره زما چې په سر خلاص شوه ده هغې داسې وایي سر مې په خلاص شوی چې وایي پوه شوم که نه نو زما چې په کومه خبره سر خلاص شوی دی نو هغه دا دی چې زموږ د دین یو مرکز دی د دین د دې ټول عرصه یو مرکزی مضمون دی د الله وحدانیت خو دی که نه خو د دې دین د دې ټولو خبرو د دې ټولو احکاماتو یو مرکزی مضمون دی او هغه دا دی چې د الله په ځمکه د الله خلافت قائم شي نو څوک دا خبره ډیره په وضاحت کوي او تبلیغیان یو پوټی منجونیا غوندې کوي منجونیا تاسو شپږ نمبر اورېدلی که نه نو شپږو نمبرو کې دا خبره چا اورېدلې ده لاس به اوچت کړي دا خبره پکې چا اورېدلې ده چې د مونځ مقصد دا دی چې زمونږ د بار ژوند د مونځ په صفاتو باندې راشي نام اورېدلی پکې شپږ نمبرو کې هم دا خبره اورېدلې چې زمونږ د بار جون
د مانځه په صفاتو باندې راشي. د دې څه مطلب دی؟ د بار جون د مانځه په صفاتو راشي څه مطلب؟ څه مطلب دی؟ نو په دې چا غور نه کړی چې دې دا خبره کوي، دې څه مطلب دی؟ نو خبره خو ټیک کوي، خو چې هغه کوي که نه په خپل هم پوهېږي نه چې زما د دې خبرې څه مطلب دی. زه چې خلکو ته ولاړې ما شپېته تنه راته ناست دي، زه ورته دا وایم چې زمونږ بار جون د مانځه په صفاتو راشي، د دې څه مطلب دی؟ نو دا مطلب هغه له نور دي زه به درته ووایم. په دې مانځه کې دې په یو دایره کې بند ولاړ دی کنه، دې خوراک کولی شي، څکا کولی شي، خبرې کولی شي، په خپل طبیعت او که د ضرورت نه سوا ځان ګرۍ نو هم یې مونځ ماتېږي. که د ده غوږ ګرېږي نو یو پیره نیمه پکې ګوته داسې داسې کولی، بیا بیا نه شي کولی، مونځ ماتېږي. بې ځایه کېناستې نه شي، بې ځایه ودرېدې نه شي، قاعده په ولاړه نه کېږي، قیام په ناسته نه کېږي، په یو دغه کې بند دی. او د امام تابع دی، د امام تابع دی، یو امام ولاړ دی. که هغه لنډ صورت وایي که اوږد وایي، که هغه وړه رکو کوي که غټه رکو کوي، تر څو چې هغه سمع الله لمن حمده نیولې دی رانغېدی نه شي. که هغه پنځلس منټه په سجده کې پروت وي، ده ته اجازت شرعان نشته، هغسې تنګ شوي خو جدا خبره، خو ده ته شرعان اجازت نشته چې دی به د سجدې نه سر اوچتوي. نه څه ثابت شو چې ته د بار جون د مانځه په صفاتو راولې، نو څه مطلب دی اوس پوه شوې؟ پاپا تا ستا دا بار جون به هم د یو امام تابع وي، ستا به یو امام وي، او ته به د هغه مقتدي، او هغه امام به د ټولې دنیا یو امام وي. هغه ته مونږ خلیفۃ المسلمین ویلی شو، هغه ته مونږ امیر المؤمنین ویلی شو، ابه یو بادشاہی هغه دپاره دا بادشاہ ټکه استعمالول مجازن غوندې دی. هغه سره لکه خلیفه دی، خلیفۃ الله فی الارض، ابو بکر، عمر، عثمان، علی، د جومات امام نه، د جومات دا امام چې دی دا امامت صغرا دی، او د هغه امامت کبرا دی. نو دا مونځ د دې نه هغه بار جون او بیا وه دا مې درته ووي چې دا دې مانځه کې دی په دایره کې بند دی کنه، نو دې بار جون کې هم دی په حدود قیودو کې بند دی. داسې به نه ګورې، داسې به نه کورې، داسې به نه کوې، دا به نه ګټې، دا به نه خورې، دا به خورې، دا به نه خورې، داسې به ځان پابند جون به تېرې. داسې نه چې شتر به موهاري، شتر پېژني اوخ ته وایي، او موهار د هغه په خوله کې هغه واګي ته وایي. نو شتر به موهار دې ته وایي چې داسې اوخي چې په خوله کې واګي ماګي نه، خو چې په کومه لړ بسه داسې به نه. څنګه چې مانځه کې په یو خاص چکر کې بند دی، ته داسې او بار په یو خاص دایره کې بند دی. او دا په حدیث کې راغلی دی چې د مؤمن مثال د هغه اس دی چې پړی ورپورې تړلی او په موږی تړلی. نو چې څونه هغه پړی شل ګزه پړی دی، مثال په طور سل ګزه پړی دی، خو دی په هغه سلو ګزو کې دننه دننه منډه والی شي، دی نه خو بار خو نه شي کېښودی. نو د سوره بقرې دا ټول مضامین د دې لب لباب د انسان خلافت دی، په ځمکه باندې د الله تعالی خلافت. د دې وجې نه په دې ځای کې د خلیفه ذکر وکړه، په ابتدا شروع یې د دې نه کړی د خلافت نه، او بیا ورسره وی ورسره جوخ د سجدې ذکر کړی کنه. ابتدا یې د خلافت نه کړی ده، او بیا ورپسې ویلی دی وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ دغه نه ورپسې اسجدوا لآدم فسجدوا إلا. دې کې څه ته اشاره وکړه؟ دې کې دې ته اشاره وکړه چې تا له خو ما اعزاز ډېر لوی درکړی دی، او خلافت مې دل درکړی دی، او ته ما خپل خلیفه جوړ کړی، خو ابلیسی قوتونه به ګورې ستا په لار کې رکاوټ اچي. ابلیسی قوتونه تا ته نه تابع کیږي، نو هتیار به نه غورځې، هتیار به نه غورځې. خپل کوشش کوه د خلافت ارضی دپاره، خپل کوشش کوه. نور کامیابی او نه کامیابی، او غټه کامیابی او وړه کامیابی، دا خو ټول د الله په اختیار کې دی، بنی آدم اختیار کې څه نشته. دی خپل کوشش کوي. خدا د چې ابلیس او د هغه ذریت په ټول عمر ستا دشمنانې د انسانانو په شکل کې. زما د یو خبرو انساني شکل کې چې کوم ابلیسان دي، نو هغه ګورې د جنی شکل د ابلیسانو نه ډېر خطرناک دی. نه دي د پیریانو په شکل کې چې کوم ابلیسان دي، د هغې نه ډېر خطرناک هغه ابلیسان دي چې کوم د انسان په شکل کې. ولې؟
د جنی ابلیسانو نه خو سړی په اعوذ بالله من الشیطان الرجیم خلاصېدی شي که نه. پیغمبر د خدای ویلي چې اعوذ بالله وایي نو شیطان به دنه تښتي. آیت الکرسی وایه شیطان به له خواله نه راځي. ده ته خو که امانت قرآن ختم کړي نو پرېږدي دنه. الحمد نه تر والناس ورته ختم کړه، دا د دوخ پو شیطان ته نه معاف کوي دنه. دا هغه خو صرف وسوسه اچوي او کار خو دې کوي، هغه خو صرف انجکشن لګوي د وسوسې، کار خو دې کوي. دا د دوخ پو ده. د دې وجې د فنصرنا علی القوم الکافرین پورې چې د سورې بقرې څومره موضوعات دي او څومره مضامین دي، که هغه احکام دي او که واقعات دي ورسه چې دي، هغې ته به د دې په رڼا کې ګورئ ګورئ. ښه، ځکه چې د سورې بقرې اختتام پورې خو بلا وخت پاتې دی، نو چې څونه سره ځي د هغې مرکزي مضمون به دایي چې مونږ ګورې د الله تعالی خلفا یو په ځمکه باندې. او ابلیس او د هغه ذریت زموږ مقابلې ته راوتی دی د نیو ورلد آرډر په شکل کې او د آی ایم ایف په شکل کې او د نور نور څه په شکل کې چې سبا څه نمونه اغشتي آسان دي او څه ګران دي او څه داسې دي چې خلک په اسانه پوهېږي او په څه باندې خلک نه پوهېږي. د ابلیس یو لویه چابي چې هغه د ابلیس په لاس کې ده او د دجال په لاس کې ده، زموږ میډیا ده. میډیا زموږ مقابله کوي، د مسلمانۍ مقابله کوي، د مسلمان او د مسلمانۍ مقابلې ته راځي. نو د فنصرنا علی القوم الکافرین اخیری آیت د هغې پورې په ذهن کې دا ساتل غواړي چې مضمون اصل کې ګورې خلافت دی او مقابله هم د ابلیسي قوتونو سره ده. په دې پوه شوې اوس چې دی نو الف لام میم باندې لږ شان دغه په کار دی. دې ته حروف مقطعات وایي، دا خو تاسو ته پته ده. خو دې ته دا حروف مقطعات ولې وایي؟ نو قطعه پرې کولو ته وایي، قطعه پرې کولو ته وایي. نو مقطع دې ته وایي چې هغه ټوټې ټوټې. نو الف لام میم درې واړه حروف ځان ځان له ویلې کېږي که نه؟ علم خو نه ویلې کېږي، علم. حالانکه همدا په علم طرف کیفه کې همدا الف لام میم دي که نه؟ علم طرف کیفه. نو هلته علم ویلې شي او دلته الف لام میم ویلې شي، نو دا ځان ځان له ویلې کېږي. د دې وجې ورته مقطعات وایي. دویمه خبره په دې کې دا ده چې په قرآن کې دا په 29 سورتونو کې استعمال شوی دی. درېمه خبره دا ده چې د سورې بقرې او د سورې آل عمران نه علاوه باقی چې دا کوم سورتونو کې استعمال شوی دی، سورتونه ټول مکی دي، دا دواړه مدني دي او هغه ټول مکی دي. البته سورې رعد کې اختلاف دی چې هغه مکی دی که مدني دی. څلورمه خبره دا ده چې ټول حروف په عربی کې څو دي؟ 29. نو په 29 سورتونو کې استعمال شوی دي. د دې ته یو وجه یو مناسبت دی، اصل کې حروف 29 دي، حروف هجا، او په 29 سورتونو کې دا استعمال شوی دي. خو که په هغه سورتونو کې مونږ دا حمزه او الف دا یو حساب کو نو بیا حروف 28 دی. نو چې بیا حروف 28 دی نو په دې حروف مقطعات کې دا حروف استعمال شوی بیا 14 دی، یعنی هغې نیم 14 دونه 28 که حروف استعمال شوی ټول. لکه سین استعمال شوی دی، شین نه دی استعمال شوی. ح میم عین سین قاف، نو سین شته او شین نشته. طوا شته، طواها، او زوا نشته. را شته، الف لام میم را. زا نشته،
او سواد شتا سواد ضاد نشتا دا اصل کی د حروف او جګه کم صفات تی جګه اوس پدې وخت کې زنشم بیانولې او بلغه زما کاروم نه دغه قاریان او د تجوید والو کار دی چې دا پلان کی رخویه حروف ته او دا شدت والے حروف ته او دا پلان کی حروف تی خو چې کم کم صفاتو کې کم کم حروف راغلی دي نو په هغه کې نیم استعمال شوی دي نیم نه دی استعمال شوی دا ولې دا خو داسې یعنی په توکل کار نه دی کنه دا خو د الله کلام دی بې ترتیبي خو نشته نو دا د دې دپاره چې اصل کې په دې حروف مقطعات کې اوم چیلنج دی قرآن کې چیلنج دی چې تاسو روړی کنه د دې په شان قرآن نو دی حروف مقطعات کم چیلنج دے 29 حروف تی ٹول نما در تپ 29 زینو کے استعمال کرل حروف مقطعات او 28 حروف حساب کے نو دا غی میں در تا نیم استعمال کرل او دا دینا میں دا قرآن جوڑ کر دا 28 نیم میں استعمال کرل حروف مقطعاتو کے آگا پاتی نیم زتا سو استعمال کے ساتھ جوڑ کے اپاتی نیم تاسو استعمال نیم ما استعمال نیم تاسو استعمال او په ار صفت کې نیم استعمال کړم می پرې خو نو دا بنیادی طور باندې د چیلنج د پاره دا حروف مقطعات استعمال شوی یو دا خبر دوی مدد چې بعضی حضرات دا ویل دي چې دا د الله نمونه دي دا حروف مقطعات چې دي نو دا د الله نمونه دي په اصل کې اسماء الله تعالی دریم رائے دادا چې دا په اصل کې د دې صورتونو نمونه دي نو صورتونو نمونه خو دې خو په بازي بای زینو کې لري اوونه دي دي په بازي لکه یاسین نو د صورت نموم دی او حروف مقطعاتم دي طه د صورت نموم دی او حروف مقطعات صاد قاف نون نو دا خو دي خو لکه کاف ها یا عین صاد خو د صورت نوم نه دي نو دا فارموله په اړه باندې نه فټ کیږي بل دادے چې هغه کې بدای او نقصان بیا راځي چې ته د صورت نوم کې هغه بدای نقصان راځي چې الف لام میم هو پسو سو زینو کې راغلي نه دا خو بیا التباس راځي سړی وایي چې ما الف لام میم صورت ولست نه وایي چې کم یو الف لام میم هغه د سورې بقرې په سر کې دی د آل عمران په سر کې دی غالبا چې بل یو ځای کې دی سورې سجدې په سر کې دی نو خو بیا پته څنګه لګي د دې وجې دا رائے خو مناسب نه ده نږدې وخت کې یو سړی تیر شوی دی او دا هغه نوم مولانا امین احسن اصلاحی دی او دا هغه استاد او دا هغه نوم حمید الدین فراهی دی دا تیر شوی سړی په سر کې هغه وفات دی او دا هغه سبا ځې تفسیرات موجود دي دا هغه نوم دی تفسیرات فراهی ما سره شته دی خو دا ټول قرآن نه دی بعضی منتخب ځایونه بس لږ لږ کړی دی نور خپلې رائے پیش کړی دی بس مستقل تفسیر یې نه لیکلی او دا شاګرد چې دی امین احسن اصلاحی نو دا بیا مستقل تفسیر لیکلی دی په 9 جلد کې او دا غي نوم دی تدبر قرآن دی کې به ګوري ارس راځي خپه دی زمونږ په دې سبق کې به ارس راځي او کنه دلته زه د دیوبندیت ته خورولو دپاره نه یم ناسته قرآن وایو نو هغه کې به تدبر قرآن هم راځي او تفهیم القرآن هم راځي او د شیعهګانو خبرې به هم راځي او د بریلیانو به هم راځي او د هر چا به راځي ګوره ښه نو چې د چا کومه خوښه نه دی ته اخلي نورې دې پرېږدي تدبر قرآن کې هغه لیکلي دي چې زما استاد حمید الدین فراهی هغه یو رائے وا او دا هغه رائے خو ډېر اوږده قصه کړې ده بعضې خبرې د هغه ډېرې بېجا اوږدې دي خو سر کې درته دا ویم چې د هغه د خبرو سره زما سره اتفاق نه دی دا ته صرف د معلوماتو دپاره ویم زما سره اتفاق نه دی هغه ویلی دی چې چونکې پخوانی ژبو کې په عبرانۍ ژبه کې عبرانۍ کې به پخوا داسې وه چې د یو څیز به نوم لیکه نو نوم به نو د هغه شي شکل به جوړو لکه ته غوا جوړی نو لکه مونږ خو وایي چې غوا کنه نو غین وو الف کنه نو ای به داسې وکړه چې هغه غوا به داسې یو جوړه کړه بس
نو بس دا به د هغې نوم مو هغه شیز نه مو پته لګېده چې دا غوا یا دی. او تقریبا دغه شان شی هغه د چاینیز چې کوم ژبه ده چاینا ژبه نو هغې کې هم دی دا کوټڼۍ موټڼۍ چې هغې جوړې کړي که نه په دې اخبارونو کې که نه چاینا اخبار چې د کباب هغه نو هغې کې هم دغه شانی که نه کوټڼۍ موټڼۍ جوړې کړي نو دا اصل کې هغې د دومونو په ځای د هغه سیزونو شکلونه جوړوي. نو دا حروف مقطعات چې کوم دي نو دا په اصل کې د سیزونو شکلونه دي. او په هغې کې یو مثال بیا د سورۃ طه ورکړی دی چې سورۃ طه چې کوم دی نو تاسو وګورئ نو طه ده بیا داسې ها راغونډه شوې ده که نه طه یې لیکلې ده بیا داسې ها راغونډه ده او هغې کې د مار ذکر دی د موسی علیه السلام د اجدها ذکر دی نو دا مار منجلی شوی دی مثال په طور داسې دا خو هغه هیچ راتو شوی ده که نه نو دا هغه مار منجلی شوی دی او دا چې ولاړ نو دا یې چجک کړی ده. بیا نون د نون ذکر یې کړی دی نون ول قلم نون ول قلم که نه نو هغه نون خو هم یو حرف دی د مقطعات نو دا نون چې کوم دی نو هغې کې ورپسې وروستو د یونس علیه السلام ذکر دی بس پوه شو که نه یونس علیه السلام خو په سمندر کې و نو دا نون چې داسې لیکلی دی نو دا سمندر دی او دا ټکې به پکې یونس علیه السلام یې جوړ کړی دا اوتې بوتې اوتې بوتې ښه نو دا خو به ته د نون سره دی زه دغه چل وکړه که نه کاف ها یا عین سواد هغه ځنې تو را تو سیزونه دي که نه هغې کې به څه کوې نو تر نن تاریخه پورې دا معما حل نه شوه د دې یو دوه صورتونو نه علاوه جاوید غامدي د هغه شاګرد دی امین احسن اصلاحي شاګرد دی جاوید غامدي نو هغه په یو پروګرام کې وی چې ما کته پروګرام ټي وی باندې نو هغه وی چې هغې ورته تپوس وکړه چې د حروف مقطعات دا قصه یې ورته وکړه نو هغه ورته اس پر ابھی کام باقی ہے څوارلس سوه کاله وشو او د ده د استاد هم یو پنځوس کاله وشو او کام لا باقی ہے لا برسی سر ته که نه د دې په ځای باندې چې کوم پخواني او محقق علما تیر شوي دي د هغې دا رایه ده هی سر الله فی القرآن دا د الله یو راز دی په قرآن کې او دونه قدرې ده چې صحیح خبره دا ده چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته معلوم وو که نه وو نو آو دا به وایو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې مجهول نه وو نبی کریم ته الله ښودلې وه چې د دې دا مطلب دی خو د امت کوپړی او د امت ظرف ډېر وړوکی دی امت باندې نشي دا دغه کېدی امت پرې نه پوه شي نشي پوهېدی انسانان عام او د نبی کریم خوشان لوی دی نو دا د الله او د هغه د رسول منځ کې یو راز دی دا البته هغه یو خبره لیکلې ده تدبر قرآن کې هغه ټیک ده چې د دې حروفو نه آغاز کول د خپلو جملو صاد بیا خبره کوه نون بیا خبره یو کوه د دې نه دا آغاز کول د خبرې دا په عربو کې مستعمل او د مخکې نه د دې وجې نه چې په 29 ځایونو کې دغه شان حروف راغلي دي خو یو عرب دا اعتراض نه دی کړی چې اے محمده دا په دې سر کې څه دي لا دا چا نه دي ویلې نو که داسې داسې ناشنا شوي او هغې نه پېژندې نو چې هغې څنګه د قرآن په نورو خبرو اعتراض کوو نو دا به هم بیا کړی وو چې دا ستا په دې صورت کې دې سر کې داسې دي دا نون په کې د څه لپاره دی لا مونږ به په پته نه پوهېږو دا قاف په کې څه کوي دا سواد په کې څه کوي ها میم عین سین قاف دا په کې څه شته دا خو تا وضاحت نه کړی دا خلک دا څه ته وایي هغې هېچا اعتراض نه کړی مشرکانو دې نه پته ولګېده چې د هغې په رواج کې داسې وا چې د کلماتو په سر کې به د الفا یعنې د جملو په سر کې به داسې څه ټکي راوړل بیانول به نو قرآن هم هغه اسلوب استعمال کړ خو د دې حقیقي معنی څه ده نو معنی خو به ای الله خو به معنی الفاظ نه نازلوي چې کنې دا څه محمل دی کنې خو مونږ ته نه دی معلوم د الله او د هغه د پیغمبر په منځ کې یو راز دی بس صحیح قول دا دی او بعضې د دې نه علاوه بعضې خلکو احتمالي معنی هم کړي دي چې الف چې دی نو دا اشاره ده الله ته او لام اشاره ده جبریل ته او میم اشاره ده محمد نو دا الف لام میم مطلب دا دی چې الله پاک الله د جبریل په واسطه په محمد علیه السلام دا کتاب نازل کړی
خدا خو احتمالی معنی دی یعنی پدې موږ قسم نشو کولای. ابن عباس رضی اللہ عنہ نے نقل دی بل چانہ نقل دی خو غیم دا نه دی ویل چې دا مطلب دی احتمال شته چې دا مطلب دی امکان شته دې ویل چې الله لطیف مجید خو صحیح دا ده چې دا د الله یو راز دی د الله او د هغه د پیغمبر په منځ کې یو راز دی او ایمان پہ لازم دی ایمان پہ ضروری دی. البته دا ده چې د سورې آل عمران په سر کې به تاسو له راځي هو الذي انزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن ام الكتاب واخر متشابهات. الله قران دو قسم نازل کړی دی یو محکمات تی او دویم متشابهات تی. نو محکمات هغه دي چې دا معنی بالکل واضح دا صاف ته خلق به پويږي. متشابهات هغه ته وایي چې هغه معنی به ته ایمان روړي او د معنی په درک کې بنه لګي ګوره. نو دا دغه متشابهات د قبیلې نه دي. محکمات منذ کا زکات ورکا حج کا دا واقعات دا ټول محکمات تی. او متشابهات هغه دي چې واضح الدلالت علی المراد نه دي په خپل مراد باندې واضح دلالت نه کوي. نو ته به مور پسې کېږې نه چې ته اوس په دې تحقیق ولګې چې قسم مطلب یې شنو ځکه چې ورپسې الله ویلي دي فاما الذین فی قلوبهم زیغ فیتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأویله. چې د چا په زړه کې کوږوالی دی کوږ زړی دی د ایمان نه کوږ دی نو دی به لګي او په متشابهاتو پسې کېږي به او د هغې په کوج کوریت کې به لګي چې دا څه مطلب شو. نو الله خو پټ ساتلی د دې دپاره چې ته ورپسې کېږه مکر. دا د حروف مقطعات څخه خبره شوه. بیا ورپسې ذالک الکتاب. نو دا ذالک چې دی نو دا یو داسې لفظ دی چې دا د درې ټکو نه جوړ دی. دا د طالبانو ته وایم دا د درې ټکو نه جوړ دی. یو زا دی یو لام دی یو کاف دی. دې د خلک عموماً اسم اشاره وایي خو اسم اشاره نه ده. دا ګورې اسم اشاره خو زا دی بس زا دا اسم اشاره څه مطلب دی دا یہ خدا ربے اسلوب دا دے چې تش زا کله استعمال شي نو مراد تے نہ یہ وی دا او چې ذالک استعمال شي نو بیا تے مراد وای آغا ورنہ نور زا دواړه د اشاره د پاره استعمالی. او د لام ته عماد وای او دا کاپ اس میں دا خطاب دے ضمیر خطاب دے کاپ. نو چې داسې چې خالص په محسوس انداز کې درته د ذالکه دا وضاحت کوم نو داسې به ویم ښه چې ذالکه چونکې د بعید دپاره استعمالیږي نو داسې به وی آغا. نو دا د څه شي مطلب دی د زا دا څه مطلب دی د لام ښه تا ته ویم دا د کاپ مطلب چونکه هغه شی لرې دی نو د هغه لرې سیز دپاره د خپل مخاطب راوی خول غواړي. نو د ده د راوی خولو دپاره لیکه تا ته ویم او چې کوم شی نږدې دی نه خو دې مینې تې مینې خو سره پته خبره کول غواړي چې دا شی نو بیا کاپ ته ضرورت نه راځي. نو کاپ ګورې زمیر خطاب هغه د ده د راوی خولو دپاره دی زه هغه اسم اشاره ته هغه مشارون لهې ته اشاره ده او لام د عماد دپاره دی. نو دا په ذالکه باندې خبره شوه. نور به بیا وایو که خیر بانګې وایو. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. د شام مسلمانانو ته دوا وکړي چې خدای پاک دې قرآن په خاطر د دې شیعهګانو نه خلاص کړي او دغه حکومت دې خدای پاک سره د امریکې تباه برباد کړي او خدای دا مسلمانان ته نه خدای ته خلاص کړي او چې کوم د شهادت ته چاته نصیب کړی دی نو خدای ته د لویو شهیدانو سره په قیامت کې حساب کړي. صلی الله تعالی.